د پاکستان او چین دوستي چینایانو له پاکستانیانو ښځې بوتلې خو څنګه ګرانو لیدونکو السلام علیکم د الجزیره تلویزیون د یو راپور له مخې له تیرو 2 کلونو راهیسې د پاکستان د خلکو ترمنځ پر چینایانو د لوڼو خرڅولو کاروبار وده کړی او تر دې دمه له 600 څخه زیاتې بېوزله جونې او مېرمنې پر چینایي نارینهو د واده په نوم خرڅې شوي دي پولیسو ویلي چینایان دا نجونې ځان ته نه ودوي بلکې د واده په نوم دوی جونې کاچا کوي او د نورو اهدافو لپاره یې کاروي خو په 13 اکتوبر کې د فیصل آباد محکمې د جونو د قاچاق په تور نیولي 21 چینایان د پاکستان او چین د دوستۍ په خاطر خوشي کړل راپور وایي پلټونکو ادارو ګڼې جونې د څه ویلو څخه منې کړې او ګواښونه یې ورته کړي دي چې د خپلې خرڅېدنې کیسې به نه کوي الجزیره وایي سږکال په پاکستان کې د مسیحیانو اقلیت ته د دلالانو پام زیات وراوښتی او هغوی کوشش کوي چې د واده په بهانه ترې لوڼې په چینایانو وپلوري خو دا جونې چې چین ته یوړل شي بیا مجبوریږي چې فاحشه خانو کې د چینایانو لپاره پیسې وګټي په دې لړ کې پاکستان په خپلو هوایي ډګرونو له 2 کالو راهیسې 629 جونې ثبت کړي دي چې له چینایانو سره له پاکستان څخه وتلي دي په دې اړه د پاکستان حکومت هیڅ اقدام نه دی کړی او داسې ښکاري چې په پاکستان کې پر چینایانو د لوڼو پلورل یو نوی او ګټور کاروبار ګرځېدلی چې هېڅوک یې مخه نه نیسي په هر حال تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ خپل نظرونه م راته په کومنټ کې ولیکئ که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ تر بلې ویډیو مو پلوی او بخښونکي خدای سپارم د الله په امان